It's okay. Tell me. What's your name? Tell me. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कोई देखे या ना देखे, शब्बीर तो ज़रूर देखे। नाजिन दे वक्त मुंग मौजूद हो मुंडा हिट की का ओगो रेन दा मुंडा हिट चिकम दे और द सेल्स ये उधर खस्ता जे दे होनन चिकम दे दा द सेल्स ये पति से जगह की बदल चो चिदा यो दरिया दा यो समंदर दे यो अजाब दे चिपेरा गले दे नो दे वक्त मुंग सरा मरगरी वाला दी अगी सर बखबरे को दे पावरे सरा। अस्सलाम वालेकुम। نحمد و نصلي على رسول الكريم اما بعد فوز بالله من الشيطان الرجيم ټول ناول خو دا الله پاک لاک لاک شکر ادا کوم مونږه چې مسلمانان پیدا کړی او بل دا خلکو دا عوام ته خاص کړ دا مونډي بلکې ټول پاکستان عوام ته ما دا اپیل دی کنه دا مخامخ عوام ته ورکا دا وګوره سوک ټیک ټاک جوړوي سوک څه جوړوي کنه دې خلکو ته پکار ده د ګاونډیانو کې پیدا سي خلک وي چې هغه کورونا به ورانی پکار چې هغه سره امداد وکي ځکه غریبانان به وي کنه چې هغه بل روټۍ صدارک نه پکار چې هغه سره امداد وکي او موږ دا سحر نه ولاړ یو وګوره باران شروع دی کنه دا ټول ځاینه یو چا سره زنانه چا سره بیماران دي دونه تکلیف ته ورته دوی ټول روډ بند کړی دی کنه ما دا عوام ته دا اپیل دی چې دا الله دا پاره دا روډ کولاو کوي کنه او دا بیمارانو د خلکو ته تکلیف دي او خپل گاوند کې ممدا سي خلک وي چې غیر ته بس تاسو ضرورت وي چې به کمرې را پریوتی چې به کورونه را پریوتی او تاسو دلته لګي ټیک ټاک جوړوي دا خو دا الله قهر دی دا خو باران نه دی موږ ته پکار چې مسجد کې کینو تلاوت وکړو توبې وباسو یاسین ختمونه وکړو کنه او بس موږ لګیا یو بس جاهل خلک دي بس ټیک ټاک جوړو الله دې موږ باندې رحم وکړي خاص کر په ټولو مسلمانانو پنجاب کې ټول خلک یو ډول کنه موږ ته پکار دی دا لپاره دعا وکړو چې الله پاک چې کوم موږ دا قهر راوستي دي کنه چې دې پر رحم کې بدل کی بس موږ دا وایو کنه چې چا ته دا आवाज ورزي کنه دا به ډیر مهرباني چې دا ټیک ټاک میک ټاک نه کلار شي او دا عوام او دا غریب او خلکو امداد وکړي صحیح شو ډیر مهرباني ډیر مهرباني ها لیکي او وګورئ نو دې حالات سره وګورئ دی چې کوم دې د سار نه ولاړ دی او په دې حالات کې چې د ایپسی نوجوان دی ډیپټي ورکي یعنی چې دا نه د دې چې کوم د ګروپ مرګري یغی ټول چې کوم داسې د پول نه غړه ولادي سو دی غړه ولادي او دې خلکو ته وای چې اخوا شه دې خوا شه اخوا شه لکه د وړو شانتي څنګه چې واړه خلک دغه نه بچکی نو دا غټ کسان دی او دې وته چې کوم دې دغه کې دې سی نوجوان ولادي او دې وخت یو ګوري نو دا سیلاب دی او دا تاسو ته وړاندې ताज़ा। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं?